أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو خوږو مینوالو په اواز د خیبر کمخیره د بیټورونه کې زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری او ستاسو دوست وزګل اواز افریدي تاسو ته په پښتانه مینه ستړي مه شئ او هرکلی وایم او زه غواړم چې تاسو سره د ملګریو په فرمایش باندې یو کلام پیش کړم الله دا وکړي چې د اواز د خیبر کمخیره د بیټورونه د ملګرو د مینوالو د خوښې وړ وګرځي ارشاد ټولو نه اول چې کوم د یوه ربوعي حاضر خدمت و وایي چې یتیم ژاړي ځمکه ژاړي اسمان ژاړي یتیم ژاړي ځکه هر یو انسان ژاړي او د یتیم اوښکې په مخ کتلی نه شم د یتیم اوښکې په مخ کتلی نه شم چې سترګو کې نیمګړی ارمان ژاړي ډېر ښه او د یتیم ژړا فضا کړه ژړاغونې د یتیم ژړا فضا کړه ژړاغونې لمر ژړېږي سپوږمۍ ژاړي مرغان ژاړي او سپکې مه ګڼه د اوښکې د یتیم دي سپکې مه ګڼه سپکې مه ګڼه د اوښکې د یتیم دي په لړزان دي وریځ ژاړي باران ژاړي ډېر او اثر اخلي د یتیم د افسلو نه اثر اخلي د یتیم د افسلو نه په چپو دي دریابونه روان ژاړي اثر اخلي د یتیم د افسلو نه په چپو دي دریابونه روان ژاړي او نور د کاڼي زړونه خلک اوازه پرېږده نور د کاڼي زړونه خلک اوازه پرېږده نن په حال د یتیمانو حیوان ژاړي ډېر ښه او بیا پسې غزل دی دغه چې دا ټولنه د پښتنو ادبي ټولنه ده نو زه غواړم چې د پښتنو په باره کې یو غزل تاسو ته پیش کړم ارشاد وایي چې زړه راته وایي په پښتو باندې غزل ولیکه زړه راته وایي په پښتو باندې غزل ولیکه په د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه او زړه راته وایي چې هېر نه کړي مېړني قومونه زړه راته وایي چې هېر نه کړي مېړني قومونه د خړ خیبر د لوړو غرونو افریدي قومونه ډېر ښه ډېر ښه مننه هم په میماندو یوسفزو باندې غزل ولیکه په دا مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه او زړه راته وویل انصاف ښه دی اورکزي هېر نه کړي زړه راته وویل انصاف ښه دی اورکزي هېر نه کړي خټک به یاد ساتي بنګش او بیټني هېر نه کړي زر د وزیرو په شملو باندې غزل ولیکه مننه په د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه زړه راته وایي په پښتو باندې غزل ولیکه په د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه د صوابي ټوپې مردان او د بونډر پښتانه د صوابي ټوپې مردان او د بونډر پښتانه ښکلې شلمان کې شلماني د سر نه تېر پښتانه په نن غیرت د افریدو باندې غزل ولیکه د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه زړه راته وایي په پښتو باندې غزل ولیکه په د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه او شاعره بس کړه نور د سره سره اننګي مستایه شاعره بس کړه نور د سره سره اننګي مستایه د ګلابي مخ او د سرو شونډو سرخي مستایه د یتیمانو په سلګو باندې غزل ولیکه مننه په د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه او زړګي اولې تل کوي تل د هجران خبرې زړګي اولې تل کوي تل د هجران خبرې ستمونه او ظلمونو د جانان خبرې د خو دې مینې په خواږو باندې غزل ولیکه په د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه واخري مقصدو بس اوازګوله د تیرا د غرونو تورو زر شم بس اوازګوله د تیرا د غرونو تورو زر شم ډېر د مسعود او شنوارو ملګرو زر شم د پښتونخوا پر رنګینو باندې غزل ولیکه په د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه زړه راته وایي په پښتو باندې غزل ولیکه په د مظلومو پښتنو باندې غزل ولیکه ستاسو ډېر مننه